د نیوز پری چینل لیدونکو سلام سړی مشه په موګړې څو میمو خبرونو ته د چاپریال ساتنې ملي د روای د کمل خان بند په شوخوا کې د 15000 نیلګیو کې نوولو چارې پیل کړې دي. د یادې ادارې په خبره په یادو نیلګیو کې میوالرونکي او بې ثمره نیلګي شامل دي. د دغې ادارې د چارواکو په وینا په کمل خان بند کې د اوبو ذخیره کولو لړۍ هم پیل شوې ده. د لویو لارو موټر چلوونکي وایي لا هم پولیس د ټوپک په زوره نه پیسې اخلي. پر لویو لارو د پولیسو غیر قانوني اخاذۍ لا هم دوام لري. په ټولنیزو رسنیو کې د لویو لارو موټر چلوونکو په خپرو کړو ویډیوګانو کې ویلي چې د حکومت له ژمنو سره سره لا هم د لویو لارو پولیس د ټوپک په زور له دوی پیسې اخلي او وهي او ډوبوي یې. موټر چلوونکي وایي چې ان د پولیسو له لورې ډزې ورباندې کیږي او په مرګ ګواښل کیږي. قطر د سولې بهیر د چټکتیا غوښتنه کړې ده. د قطري رسنیو د راپورونو له مخې د قطر د بهرنیو چارو وزارت مرستیال شیخ محمد بن عبدالرحمن د طالبانو له سیاسي مرستیال ملا برادر سره کتلی دي. نوموړي په دې لیدنه کې ویلي چې قطر د افغان سولې ملاتړی دی او په دې برخه کې هر ډول همکارۍ ته تیار دی. د ده په خبره قطر ټینګار کوي چې د افغانستان د سولې پروسه باید چټکه شي او په دې برخه کې د ژر تر ژره یوه هوکړه رامنځته شي. نوموړي د تاوتریخوالي د ژر تر ژره کمېدو غوښتنه هم کړې ده. او کورنیو چارو وزارت وایي یوه خصوصي رسنۍ د چاودېدونکو توکو په لیک کې لاس لري. کورنیو چارو وزارت وایي چې یوه خصوصي رسنۍ د چاودېدونکو توکو په لیک کې لاس لري. د کورنیو چارو وزارت ویان طارق قاریان په یوه ټویټ پیغام کې ویلي پولیسو د یوې خصوصي رسنۍ نقلیه وسایط نیولي چې چاودېدونکي توکي یې لېږدول. لیدونکو له ملتیا مننه ښې چارې.